داغ خلکو چې له تبوک د غزان پاتې شیو زمون په مخ کې یو سړی نسوار لګی سیګریټ لګی موږ سره غپ لګو زمون په مخ کې یو سړی لګی په الله پورې خان دی ټوګي ټکالی کوي موږ بیا مو یو مجلس ګرم کړي د غپ شپ لګی وي کعب وی وی پیغمبر صلی الله علیه و آله اعلان کچری درې خلکو سره بسو خبرې نه کوي ادریو سره به هیڅ خبرې نه کوي نه بو سره څوک معامله کوي ځان راته وی ناشنا ښکاره شو دا زمکه راته ناشنا ښکاره شو چې دا هغه زمکه دغه ما چې په وخت تیرو وی زمکه ملګری چې وی دا وخت تیرېدو تیرېدو وی زمکه ملګری چې ټوټل ګوره 50 ورځې د دوی نه خلکو بایکاټ کړي خو دا ورځې تیرې دي وی زمکه ملګری چې دغه په کور کې نه سو جړګانی به کولی هغه مشرانو مو د عمر نه زیات او یزه چې دین اوس خو ځوان سره و مګر زیدم را ګرځیدم با کتبتلم بربتلم مسلمانانو سره به منځوم کو جماعت کې بازارونو کې به ګرځیدم خو چا به سره خبرې نه کولی پیغمبر پسې بلاړم الله اکبر وی پیغمبر پسې بلاړم جماعت سلام به مې واچو د منځنه بعد وی هغه بسې جواب را نه کو وی ما به په زړه کې ویځي چې دا شونډې ګوره خوځېدلې دي او که نه دي خوځېدلې کېدی شي خوځېدلې کېدی شي جواب را کړی خو ما نه یې اورېدلې نو بیا به زه د هغه سره نږدې ودرېدم لمونځ به مې کوو پیغمبر به ناست و واسارقه النظر او چې د هغه توجه به اخوه شو ما به ورته بیا کتو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به بل طرف ته نظر شو ما به وي دا سترګې به پیغمبر لګولې وي دغه شان نو کله چې به زه په منځه ودرېدم نو پیغمبر به ماته کتو دا کوم زړه ته نږدې و خو بس کار دې شی دی نو پیغمبر به ماته کتو وي چې کله به ما هغه ته وکتو چې ماته ګوري چې زما به مخ واړوه خفه وم نه او ډېر زیات د ورځې راباندې ګرانې شوې او سختې شوې بیا لاړم په ابو قتاده رضی الله عنه پسې هغه زما د تره زوی و او داسې ایمانونه ابو قتاده پسې ورغلم وي د هغه یو باغ و هغه باغ په دیوال باندې له پاسه واوړېده او زما ډېر خوښ و زه ډېر زیات خوښ وم د ابو قتاده سلام مې په واچو وي ما علیه السلام جواب را نه کړو اتریز ویم ده سلام جواب را نکو وی ما او تیچه ابو قتاده اون شدو که بیلا قسم ده در کوم تا تا قوبت ده جزه ده اللہ و ده اللہ پر رسول بانی سمر مئیلی هم وی غریشو وی ما او لبیا قسم ورکو وی ما او تیچه تا قوبت ده جزه ده زب اللہ مئینیم ده اللہ با پیغمبر مئینیم وی غریشو دیتو ایمان او ده ایمان ده پارا غیرت ده دین ده پارا یا من په مخ کې ګناهونه کیږي والله که من کې ذره برابر غیرت راځي یا من خفګان نازي زمون په مخ کې یو سړی ګیره خري من سره غپ لګو زمون په مخ کې یو سړی نسوار لګي سیګریټ لګي من سره غپ لګو زمون په مخ کې یو سړی سندري اوري من سره غپ لګو زمون په مخ کې یو سړی د الله سره دښمنی کوي من ته رور وایو زمون په مخ کې یو سړی لګي په الله پورې خان دی ټوګي ټکالی کوي من بیا مو یو مجلس ګرم کړي د غپ شپ لګي وي دي ته وی غیرت ابو قتاده رضی الله عنه ما ولا بدرين بير قسم وركو ابو قتاده تغما في يعني زي كعب بن مالك سات رجوي زغو بالله ما يني وما دلاب بيغمبر ما يني وما تدري شي كتو كتو ان الله ورسوله اعلم الله ودا الله رسول تبت تبو ما يني ده شو سر دي خلقو ختمه كديو كعبوي ففاضت عيناي بس دسترغو نموه كرواني شو دي يو سرهو ما جي ديبو ما سر خبريو كي اغم ما توي جي الله تبت تبو ما يني بیاوی روتم دری دری باغ نو پا مدینه که روانو پا بازار که تا شام نیو کس پا ما بسیر آگه و دا آغا زینه خط راولو او چگه والی چه کعب بن مالک کم زی کره وی خلقو توی داده ما بسیر آگه وی دا ملک غسان باچه دا طرف نی خط راولو او تا خوبتو لگه دی چه موقع دا کنه وی خط کی لیکلیو چې موږ ته پته ولګېده چې ملګری پرې خو دی او ته دومره سپک نه یې راشه زموږ چې ته موږ به سره ملګرتیا وکړو وی ما وی چې وهذا ایضا من البلا دا بل امتحان ربنا الله راوستو
ده اوس بل امتحان دی. نو هغه خط مې راواغستو او تنور ته مې غزار کړو ومې سیزو. څلوېښت ورځې وي پوره شوې، څلوېښت ورځې په دې طریقه باندې چې موږ سره چا خبرې نه کولې، چا را سره څه معامله نه کول. څلوېښت ورځې وي تېرې شوې، یو کس راغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرف نه اور یې وټکو، وایي چې زه د پیغمبر د طرف نه راغلی وم، زړه مې ټوپ و. چېکسې توبه قبوله شوې ده، څلوېښت ورځې انتظار یې کړی. وایي چې څه خبر دی؟ وی خبر دادی چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم یأمرک ان تعتزل امرأتک. پیغمبر وایي چې ښځه دې پرېږده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم نوی حکم داری چې ښځه پرېږده. داسې ایمان و د دې چې ده تپوس یې ونه کړو چې ولې یا ښځه یا دا خو دومره وخت مې تېر شوی دی یا بچی دې پیدا شوي دي. وي صرف دومره راته ووایه د پیغمبر نه تپوس وکړه چې اطلقها ام ماذا افعل، طلاق یې کوم که پلار کرې ولېږم. داسې ایمان یې. یو زموږ خلک چې ورته حدیث بیان کړي او دین ورته بیان کړي، نو کله وایي مذهب کې نشته، او کله وایي امام صاحب یې نه مني، او کله وایي پښتانې نه مني، او کله وایي پنجابیان یې نه مني. د پیغمبر امر دی ښځه پرېږده. وایي صرف دومره تپوس وکړه چې طلاق یې کمه، بالکل قصه ولا ختمه کم، که نه وختي تورې د پلار کور ته ولېږم. وایي نه نه، پیغمبر وایي چې پرېږده، مطلب دی چې نږدې کېږي به ورته نه، نږدې کېږي به ورته نه، کوروالی به ورسره نه کوي، تعلقات ختم. وایي ما خپلې ښځې ته وایي چې زه کور ته زه. وایي ما ته وایي چې څه وایي؟ ما وایي چې پیغمبر وایي چې جدا شي کور ته. زه د هغه وخته پورې به نه راځي چې څو پورې الله زما باره کې فیصله نه یې کړي. کعب وی وی ما خو دا چلو کو خوی دا هلال خزر آل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی. فجاعت امرأت هلال، دا هلال خزر آل، او دا دینمو خولا بنت عاصم، خولا بنت عاصم دا رال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی. دا هلال دا عمر نیس مشر سڑاو. رالوی یا رسول اللہ ان هلال ابن اميه شيخ ضائع ليس له خادم. يا رسول الله هلال خو پیژنه، خو بوډا دی مشر دی، او څوک نشتې کور کې چې خدمت یې کوي. نو که ستاسو اجازې دي چې زه ولې صرف خدمت کوم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي صحیح ده، خدمت ولا کوه خو نږدې کېږي به نه، یعنی کوروالي لپاره به نه نږدې کېږي. هغې ورته انه والله ما به من حرکه الا هی. رسول الله بوډا سړی دی، د هغې شهوت هم ختم شوی دی، مشر سړی دی. ووالله ما زال یبکی، ووالله ما زال یبکی منذ کان من امره ما کان الى یومه هذا. اذا الله پیغمبره ته د نږدې کېدو خبره کوي، خو د هغه ورځې نه د اوسه پورې اوښکې روانې دي وچېږي نه. هلال کور کې ناست و جاړي. نو یې ماته هم بعضو خلکو ووایي دې خپلوانو کې چې که ته پیغمبر ته ووایې ستا دې ښځې ته له اجازه درکړي، نو کور دې خالي دی، ستا خدمت به کوي. یې ما ورته وایي چې نه، انا رجل شاب، زه ځوان سړی یم. او خو بوډا و هلال، هلال بوډا و، اجازه د هغه ښځې واغستو، زه خو ځوان سړی یم، زه خو نشم. کعب وایي وایي لس ورځې تېرې شوې د ښځې نه بغیر، کور راته هم خالي ووی، او دا ځمکه الله ټوله په ما را تنګه کړه، او په دې غټه ځمکه کې وایي زما ځای نه و. مدینه کې ګرځېدم چې چا ته مې کتو به رانه مخ اړو، په چا به مې سلام واچوه به جواب نه راکو. وایي پنځوس ورځې تېرې شوې، پنځوس ورځې. و یو پیر مې د سحر لمونځ وکړو، پنځوس ورځې چې کله تېرې شوې، صبح خمسین لیله، ځکه د پنځوستمې شپې سحر له مې وایي لمونځ کوو، وایي د کور بره په چت باندې مې لمونځ کوو. فبین انا جالس علی الحال التي ذکر الله عز وجل، الله چې قرآن کې زما سحر ویلې، یکش الناس، کور به له پاسه قد ضاقت علی نفسی،
نزلم وی سم را تنگ شیو و دا دنیا را بانی را تنگ شیو و یو کس را تا آواز کهو خو سم تیز آوازو دا سلع غر نا مدینه کی جکم غرده یا کعب ابن مالک ابشر کعب بن مالک خوشالشا زیر در کهو بما ایسی تحده سوی نوی سکسان را پسی را منده والی او یو را تا دا آوازو کو خلق زیری در روانو کنه چی زیر و یووی زبا ورکون بلوی زبا ورکون خود اگه آوازی ده داده دی سور نمات مخی را ورسه دو آواز ده دی سور نمخی را کم کس چی سورو زیری در روانو داگه نه مخی آواز را ورسه دو وی بیا داگه کس ما پسی را که دا ما چی آواز واره دو وی ما توی چی دا سی چی زیره وی پیغمبر وی جستا توبه قبوله شده ده پیغمبر وی جلله ستاسو توبه قبول کړی ده وی ما سره نور څه نه وو دله څه ورکم وی په دې بدن مې یو کپړه پرته وو صادر بره نو هغه صادر مې راواوسو دله مې ورکو زیر یې په خوشحالۍ کې ووالله ما املیکو غیرهما یومئذ او په هغه ورځ ما سره نورې کپړې نه وي یو کپړه هغه ما زیر یې په خوشحالۍ کې ورکړ نو بیا د ګاونډي نه مې بیا څه وخت دپاره کپړه راواغست لاړم په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې جمعه ډک دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې ناست دی وحوله الناس ګیر چاپیره خلک راجمع شي ناشنا د خوشحالۍ ورځ دی وایي چې زه څنګه ورننوتم نو طلحه بن عبید الله رضی الله عنه رباسې ما سره غاړه میله وکړه وایي هغه زه نه یېروم اما نه یېري په سخته کې چې کله څوک چا سره ودرېږي هغه نه هېرېږي او د دروند سړي نه نه هېرېږي چېرته نو د طلحه هغه غاړه راکول ما له هغه مانه نه هېرېږي رپاسد ما له هغې غاړه راکړه ووالله ما قام الی رجل من المهاجرین غیر مهاجرینو کې بل څوک نه یې راپاسېدلی هغه راپاسېد نو د طلحه دا خبره زما نه هېرېږي راغلم وایي په پیغمبر مې سلام واچ وهو یبرق وجهه من السرور او د پیغمبر دا مخ پړقېدو داسې د خوشحالۍ نه وایي ما ته وایي چې ابشر بخیر یوم مر علیک منذ ولدتک امک کعب داسې د خوشحالۍ ورځ دمانې راغلې ده چې مور چې پیدا کړی د دې وخته پورې دباندې داسې ورځ نه راغلې وایي ما ورته وایي چې یا رسول الله امن عندک ام من عند الله يا رسول الله توبة تاسو ويجي قبول شو كان الله وي لا لا بل من عند الله الله ويجي توبة قبول أمن عندك يا رسول الله أم من عند الله يا رسول الله توبة استاسو يجي قبول شو كان لاوي لا بل من عند الله الله يجي توبة قبول شو وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه حتى كان وجهه قطعة قمر أو بيغمبر صلى الله عليه وسلم تبقى لك هندل مخبه وبلقينه او دیسی با وپڑکی دو لکه دا سپو مل ٹکڑی چی و کننا نعرف ذالک من او منگ با دا پیجنده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتیم که خوشحال ہے فلما جلستو بین ایدی وی کلی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کین استم ناغم مغیتا کین استم وی موتی جی رسول اللہ توبہ اللہ زمان قبول اکڑا پا دی خوشحالی که بزر اخپل مال صدقہ کم دا اللہ دا بارا دوم لوی ورز اللہ پا ما بانی را وست وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما توی چی امسک علیک بعض مالک فهو خیر لک نا نا طول مال مور کوا سمال دزان سر خبری دکن سمال خبری دکن پا یہ دوم را غربت کی چاگوی ما سر پدکا ورز بلک کپڑا نو سلک دیر سامان بوس رو او دا خیبر دا غزمکی کی سی سوا نویمائی جی یا رسول دا با اللہ دا پارور کم ویچی نصب کی
سبكي دزان دا پارا ساتا. كعب بن مالك رضي الله عنه وي او يلا ايتون نازل كرو ناشنا ايتون الله نازل كري اغا ايتون كسري. وعلى الثلاثة الذين خلفوا او توب قبولك رالا دا غدري كسانو الذين خلفوا سيداوي خبر ورستو شيوا ناشنا حال دلو يلا بين كده بخبل كعبوي كن حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت اللوي بغوي بني دا برا خزم كراتنغ شيوا وضاقت عليهم أنفسهم زلونا دا غوي رتنشيو نفسنا رتنشيو وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه او غوي دا يقينو شد اللانا على هو بل زينشتي هرزي دي جو تختي وابس بچت رازي الله بس براسي. امام ابن القيم رحمه الله يو كتاب كده خبر ذكر كده ذكر كوم تاوست زمون حالي بين كده چيو يو ما شمي ويولدو مور ده كور نرويستو ها مور سكو كور نرويستو سخبره بینی مدلیو باگی رو ویستو دا کور ناغوی چی دیسی لار دا ماشون دا لکس سجی پوری لار بیوتا پتولی چو چرت زی بلزی خونیشتی بیار آئی وری وٹا کو اموری رو ویت نوی دا ماشون وطا پجلاش یا امور وطا پجلاش نوی امور وطا ہوئی چی خیر دا پتری چی بلزی دی بینیشتی نو سلت زمان دا خبره ولی نمانی تا زمان خبر نو آگه تیو دیر ناشنا فایدر ویستوی زمان جلت دارالا سی زمان دکا حل دا اللہ پا در باندی بل زیمشتی منو بیا لارشو لارشو حق دا اللہ در لبیا رزونو بیا ولی دیدی اللہ نفرمانی یعنی کو بل زیشتی زمان بلیو زیمشتی کل چیر دنیا والا طول زمان پا مخبان دروازی را بندی کی دقیو دروازی را بلائمین کولاوی او هم شلید اقبل در نه دنیا والا او سخت و مصیبتون را بنیرائشی و پاقی کم یوازی پریدی نو آگا عرش والا ری جاگا مگ یوازی نپریدی اما یجیب المضطر اذا دعا آگا سوک ده چی کلو تیو غم زپلے غم وحلے آوازو کی اغول دعا قبولگی ویو اللہ دی انسانانو تو جی غم وحور اگا دا بسی خان دی انسانان تو جک پل غریبی مسئلہ بین کی اگر پوری مذاب جوڑ کی انسانان تو جک پل سخت بین کی اگوی ہو لیکن بلا فائدہ واخلی آگا اللہ تا چلی وہا آگا اللہ سر رابط ساتا خبر بدلم قبول کی خبر بدل واوریم او ناشنا چاہتا بپتا ومن لیکی اسی موتا سو چکا منگ اللہ تخبر سو مرازونی ویلی دی ویلی دی کنی دی ویلی منگ چلا سو چد کو اللہ تا منگ سسنی دی ویلی حاجتون مویلی کسما کس دی یون اللہ سو خبر کرے چاگر اخکار کرے اگر حاجت پورم کو او خبر بس کی پاتی شو راز کی پاتی شو ایسی رب دے آدم دا بچی نا چی غواری خپا کی او دا اللہ نا چی نگواری خپا کی آدم بچی تا چی خپل حاجتو اینو بدی بیش اللہ تا چی خپل حاجتو نا بینین و محبت پر اثر کئی خومن کو آگا در پریخو دے کر کعب بن مالک پنزوس و رزی پا دا قدر اللہ والا توبہ قبول کرو دا نیچی سب توبہ قبول شو قرآن کی اللہوی دا کعب توبہ اللہ قبول دا قیامت پوری بدا قرآن ویلے کی او دا کعب بن مالک دا توبی تذکیر پکی دبم سرابی تکری دا اللہ سرکر
ده تبم ده الله سره في اكاونت كي سووه كنا لازم بدا سووه لاشر دمر وشت مقام لو چره ده توبه تذكره في قرآن كي كي الله وي وي دوی تا پتا وچی اللہ نا لہو دوی بل زینشتی انو سی چلو شو ثم تاب علیہم لیتوبو اللہ دا غوی توب قبول اکرہ ان اللہ هو التواب الرحیم اللہ توب قبول اونکے کعب بن مالک وی فواللہ ما انعم اللہ علی من نعمت قط بعد أن هداني للإسلام أعظم في نفسي من صدق لرسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أكون كذبت وچت نعمت چه الله بما بانده کرده کنه ده إسلام تده هدایت نواز آقا ده چه ما پیغمبر ترشتی هوي أو كما دروغ ويله وي نزمم حلاك شئ وي ده منافقان وبشان الله ده وي بارك ما يتونه نازل کرو سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم پیغمبر تا چی واپس رائشی دوی برای تا قسمون خوری گوره و دا طول دا دروغ قسمون یا دوی چی خوری زمان تذکره بموی پا دوی کی شئی خوی اللہ زمان تذکره پا دغی کی اکڑا زکی چی وی رشتی همی ویلی ہوئی نوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی زمان دا پارا بخانه بوختا زمان دا پارا خوشا لمشو او بے بیتا خبره دیر بینی زیمہ چی پا دیبانی کعب نخوش حالی دا و خلکو تے نبین ورینو کم خبرو بینی چی دیو سڑی دی توبی تذکیرہ پا کم زی کراش قرآن کراش دینا لوی خوش حالی بلنشتی لوی خوش حالی بلنشتی چی دیو انسان دی توبی تذکیرہ اگر پا قرآن کراش دا اگر خلکو چی دی تبوک دا غزان پاتی شیو داغ خلقو چه تبوک دا غزانا پاتی شئی و منگا ذکر کرد جدا سو قسمو طول سلور قسمو کعب او داغ ملگری دا پاغ قسم کیو چه دوی سرس عوزر عوزر ناو گناتی شئی و خوالاو لطوبہ قبول اکڑا او دی غزا پا بارکی دا تبوک دا غزا پا بارکی دیر ایتونم نازل شئی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باندی دیر ایتونم نازل شئی دی او زکی چی دی غزا کی دیری واقعی را پیخی شئی باز آیتونا دا تبوک دا غزا تا دا وطونا مخی نازل شوی باز روس تا نازل شوی باز دا سفر پا دوران کی نازل شوی دا مجاہدین و فضیلتونا بین شوی دی او دا اکثر آیتونا پا دا غکی دی سورت التوبہ کی سورت التوبہ کی سورة براءة وتمويل كي دا مجاهدين وفزيلت دا مؤمنان دا توبة قبل دل او منافقان الله شرمولي سمي شرمولي دي بدغة سورة كي زكا سورة توبة يونم ولكي الفاضحة آغا سورة تي شرمولي دي سوك منافقان يونم دي سورة التوبة المبعثرة المبعثرة او الفاضحة ردوانا پا دیبانی دلالت کی اللہ دی دکا اوچھتو صحبہ کرام اسر زمان ملاقات پا جنت الفردوس کیو کی واللہ دی منگا کعب بن مالک رضی اللہ عن او داگا ملگری چکمو پا رشتیا ویلو کی دی اللہ منگ داگوی پا نقش قدم روان کی او سنگ چی اللہ منگا پا دی مبارک جمعات کی روزے کڑیو او سوک چی دا بیانوری او سوکی چینی اللہ دی منگ طول پا جنت الفردوس کی دا خوک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سریوزے کی اللہ دی زمان پا مور پلار بانے پا خاص رحمو کی کمچی جون دی دی اللہ دا گوی پا جون کی برکت ہوا چھے کمچی مڑ دی اللہ دا گوی قبرون رنائے کی اللہ دا گوی دا قبرون جنت باقی چی جوڑی کی اور رب العالمین دی زمان طول توبی قبولی کی اللہ دی زمان توبی دی سے قبولی کی لکہ سنگے چی دا کعب و دا قدم الگرون قبولی کرے اور اللہ سبحانہ وتعالی دی زمان ہر گناہ من توبخی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمائی